خیبر پختونخوا کې یوټیوبران وایي کرونا وبا پر مهال له دوی مدن کې تر ډیره حد پورې کمې راغلي دي. د تیرو دوو کالو راسي یوټیوبران د ټول بندیزونو او سپری پابندو له کبله خپل لیدونکو ته نوي کانټینټ یعنی ویډیوز راوړلو کې کړه مسره مخ دي. پیښور سره تعلق لرونکی ټیکنالوژي اکسپرت شفیق گیګیانی وایي په یوټیوب زیاتره خلک د سیل سپاټي او موسیقۍ ویډیوز لټوي، خو کرونا وبا دغه کې لوی خنډ دی. زیاتر چې کوم یوټیوبرز دي هغې زیاتر په ټریول باندې او چې کوم سفري ځایونه وي هلته ځي، هلته ویډیوګانې جوړوي او هغه بیا خپل چې کوم سبسکرایبرز دي هغې ته شو کوي. خو دا چونکې لاکډاون لګېدلی و، لاکډاون کې هغه ټول ځایونه هغه بند وو، نو د هغې د وجې هغه تسلسل چې کوم روان و هغه هم بند شو او دارنګې سبسکرایبرز چې کوم وو هغې هم لږ زړه بیللی دی او هغه ویډیوز چې جوړول چې کوم دي هغې بند کړي دي. محمد جلال د یوټیوب کانټینټ ډیولپر دی. د تیرو سو کالو راسي یوټیوبرانو ته چینل سازوي. وی او ای ډی وته وایي کرونا وبا په وخت سنیپ چیټ او ټیک ټاک پرنګ نوی اپلیکیشن د یوټیوب نه تر ډیره حده پورې مارکیټ نیولې، ځکه په یاد ویبپاڼو ډیر کم وخت کې لیدونکو ته زړه راښکونکي ویډیوز او ګټه وټه ترلاسه کیږي. بل د یوټیوب د ارننګ د ډون کېدو یو ریزن بل دا دی چې په د کرونا وبا کې نوی نوی ایپس رالی انټرټینمنټ والا، کم کې چې یوټیوب ټیک ټاک دی، سنیک ویډیو دی، لایک دی، دوی یو خو د دوی ویډیو شارټ وي، دې کې محنتونه ضرورت نه، بل چې دوی لکه موقع ورکوي، اپرچونیټي ورکوي چې دا کم نوی یوزر راځي چې دوی یو دوه روپۍ وګټي. د دې وجې د یوټیوب چې څونه ټرافیک دا اوس نن سبا د نوي د انټرټینمنټ ویډیوز مطلب کم ایپس دی هغې ته ځي. محمد جلال زیاتوي د کرونا وبا په وخت اشتهارات هم کم شوي، د کوم اغیز په یوټیوبرانو پریوتې دی. یوټیوب کم کریټرز دي ټول په اډورټایزمنټ باندې سروایو کوي، چې څونه اډورټایزمنټ ښه وي دومره کریټر ته ریوینیو ښه میلاویږي. ټیک ده، د دې نه پس چې کله کرونا وبا زیاته شوه نو کم کاروبارونه کم بزنسز دي هغوی خپل اډورټایزمنټ کم کړل یا د هغې ریټس کم کړل، د کم وجې چې یوټیوبرز ته مطلب سایډ افیکټ دا شو چې هغوی ته ریوینیو کمه میلاویږي د فرسټ ټایم په نسبت باندې. د ټیکنالوژۍ پوهانو په یوټیوبرانو غږ کړی چې یوازې د سیل سپاټي ویډیوز پورې پاتې نشي، بلکې د خوراک څښاک او تعلیم په اړه هم خپلې چینلې خلاصې کړي، کوم نه دوی ته تر ډیره حده پورې ګټه ترلاسه کیدی شي او دغه کار دوی د خپل کور دننه هم کولی شي. عثمان خان، وایس اپ امریکا، ډیوا، پیښور.